جوړ بدی شاړ کړم خایستا باد سوچن دکړم. د هېواد په 12 ګمرکي بندرونو کې د 2 میلیاردو افغانیو په پانګونې سره د برېښنایي سکنرونو د نصب قرارداد لاسلیک شو. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم عبدالغني برادر اخوند په حضور کې نن د روان 1403 لمریز کال د اسد میاشتې په 6مه نېټه د مالیې وزارت او خصوصي سکټور ترمنځ د هېواد په 12 ګمرکي بندرونو کې د 2 میلیاردو افغانیو په پانګونې سره د 33 برېښنایي سکنرونو د نصب قرارداد لاسلیک شو. د دغه قرارداد له مخې به قراردادي شرکت د هېواد په تورخم، حیرتان، سپین بولدک، اسلام قلعه، تورغونډۍ، نیمروز، ابو نصر، فراهي، خوست، پکتیا، اقینه او شیرخان بندرونو کې د هر ډول توکو د سکن کولو په موخه پرمختللي سکنرونه نصبوي چې د هر ډول قاچاق مخنیوی به وکړي. د یادونې وړ ده چې د پانګونې دغه طرحه د پانګونې بین الوزارتي کمیټې له لوري تایید او د اقتصادي کمیسیون له لوري منظور شوې چې نن یې د مالیې وزارت او خصوصي سکټور ترمنځ قرارداد لاسلیک شو. د دغه طرحې له مخې به خصوصي سکتور په یادو سکنرونو شاوخوا 1 میلیارد افغانۍ پانګونه وکړي چې ساختماني چارې به یې د 2 کلونو په جریان کې بشپړې او شاوخوا 2000 کسانو ته به د کار زمینه هم برابره شي.